زما د لارې سر نیول او ستا لبامه کوشش زما د لارې سر نیول او ستا لبامه کوشش زیړ مازیګر یو بل لیدل دک د الزام کوشش زما د لارې سر نیول او ستا لبامه کوشش زیړ مازیګر یو بل لیدل دک د الزام کوشش له یو مقام ستنیدل تر بل مقام کوشش نسکور لیدل بیا ودریدل سبی آرام کوشش له یو مقام ستنیدل تر بل مقام کوشش نسکور لیدل بیا ودریدل سبی آرام کوشش د شپې سفر درد د بیلتون او ستا یادونه په زړه سوچ بدلول تا هیرول زما ناکامه کوشش او جوړ شوی عکس تیزه هوا د اوبو سر خوځېدل ستن رانیول وخت ودرول د یو ګمنامه کوشش او نیمګړی زړه خراب مازغه خلک اودو او زه ویخ نیمګړی زړه خراب مازغه خلک اودو او زه ویخ خوب تختیدل خوب راوستل پس له ماښامه کوشش او ګام په ګام دام احساس صاحب ګام په ګام دام د وخت احسان او رویه د همدان په وړاندې تلل ول خلاصول تر خپل مرامه کوشش.